د زړه په مینا وایا صلی علی محمد د زړه په مینا وایا صلی علی محمد د زړه په مینا وایا صلی علی محمد او دادی امر نه خدایا صلی علی محمد د زړه په مینا وایا صلی علی محمد د زړه په مینا وایا صلی علی محمد امر دا سبحان دې دلیل می پر قران دې امر دا سبحان دې دلیل می پر قران دې هر مومن توایا صلی علی محمد هر مومن توایا صلی علی محمد او دادی امر خدایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد اولیدان می کیمیا دا پر خرام قسم دادا لیدل می کیمیا دا پر خرام قسم دادا لیدل می کیمیا دا پر خرام قسم دادا دزړه زنګ په بیایا صلی علی محمد دزړه زنګ په بیایا صلی علی محمد او دادی امر خدایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد او د خوګ زړګي د پارا کړه د نسخه تیارا د خوګ زړګي د پارا کړه د نسخه تیارا او د خوګ زړګي د پارا کړه د نسخه تیارا رنزور لرا د وادا صلی علی محمد رنزور لرا دعا صلی علی محمد دادی امر خدایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد او تیارا قبر د فارا ک شام وړې نګارا تیارا قبر د فارا ک شام وړې نګارا نور یو صلات اسرایا صلی علی محمد نور یو صلات اسرایا صلی علی محمد دادی امر خدایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد او درب دیدار کغواړي مودام ور پاس جاړي درب دیدار کغواړي مودام ور پاس جاړي او درب دیدار کغواړي مودام ور پاس جاړي محبوب داس استایا صلی علی محمد محبوب داس استایا صلی علی محمد دادی امر خدایا صلی علی محمد او دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد او غمونا دا هجران بدی پدی آسان شي ګولا او غمونا دا هجران بدی
بدی پدی آسان شي ګلا محمد آمین گدایا صلی علی محمد محمد امین گدایا صلی علی محمد دادے امر لخدایا صلی علی محمد نزڑ بمینا وایا صلی علی محمد نزڑ بمینا وایا صلی علی محمد دادے امر لخدایا صلی علی محمد نزڑ بمینا وایا صلی علی محمد نزڑ بمینا وایا صلی علی محمد